سلامونه درنو هیوادوالو جوړ په خیر زه سیام خان ما خدای دې وکړي چې روغ جوړ او سلامت اوسئ په پښتنه منطقه د کلونو راهسې د جنگ کولو یا دغه لوبې بنسټګران څوک دي. سوال دا دی چې د جنگ په شکل کې دغه لوبه په پښتنه منطقه ترسره کیږي خو د دغې لوبې مشران پښتانه نه دي. سوال دا دی چې نړیوال روس او امریکا او د نړۍ نور قوتونه ولې په افغانستان او په پښتنه منطقه کې دومره دلچسپي لري؟ د دې دومره ډیرو جنگونو استفاده چا وکړه؟ ګټې چاته دي؟ ښکاره خو دا ده چې په دې کې په دغه جنگونو کې پښتانه وژل شوي او وژل کیږي، خو د دې جنگونو ګټې چا واخیستلې؟ ګټې چاته دي؟ ګټې به یې چاته وي او دغه جنگ به کله پایله ومومي؟ کال وړاندې مې پښتون سیاستوال او پخوانی سناتور افراسیاب خټک صاحب غږولی و. خبر دا دی چې دا خو عالمي لوبې دي، بین الاقوامي لوبې دي او دا پاکستاني جرنیلان چې دي دا د هغې مقامي ټیکهداران دي. دوی د دا لوبې چې دي دلته کې دوی یو قسم د کمیشن اخلي او هغې خلکو دپاره دا لوبې کوي، یو لک او فلان کې او ډینګ دی او دوی عربپتیان شو او دلته کې لکونه افغانان او پښتانه مړه شو. بیا داسې ښکاري چې امریکا چین او روس خلاف دلته یو محاذ جوړوي او بیا یې زمونږ په وینو باندې د خپل جنګ مخکې بیایي. جنرال فیض نوم یې و، مخکې د آی اس آی ریجو به د وخت دلته پېښور کمانډر ټول چل هغه کې و. څنګه خپل ملک په یو وګړي باندې تشدد کولی شي؟ اخلي ګټې د هغوی نه کوي مګر دوی دا خلک خپل خلک نه ګڼي. که څه هم دا خاوره نړیوالو قوتونو د خپلو مفادو لپاره استعمال کړې ده خو د هغې تر څنګه یوازې دغه خاوره نه ده استعمال شوې بلکې پښتانه هم وخت په وخت په مختلفو نومونو غولول شوي دي. غازي امان الله خان چې په 1911 کې د انګریزانو څخه ازادي واخیستله خو وروسته له هغې چې هغه یو جمهوري فکر درلود، پارلمان یې جوړ کړ او غوښتل چې افغانستان د نړۍ د سیالو قامونو او هیوادونو سره سیال کړي، خو د هغه وخت ځینو خلکو ځینو ملانو او شرخوښو په هغه باندې جلا جلا پیتوې ولګولې. زړه ماتی شو، نه یې غوښتل چې نور هیواد کې اړې ګړې رامنځته شي، نو ولاړ او په هند کې هلته تیر کړ. تاریخونه د کتابونو په شکل کې ثبت کیږي. تاسو کولی شئ چې زما په لاس کې دا کتاب اتلان ولولئ. په دې کتاب کې د امیر کروړ نه راواخله تر اجمل خټک پورې دغه لړۍ ټال خوړلی دی. تاسې کولی شئ چې په خپلو مشرانو خبر واوسئ، د خپلو اتلانو قهرمانانو اتلانو مشرانو نه باخبره واوسئ. خپرونه پای ته رسي کور مودان.